الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكم قسمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون صدق الله العظيم. او له داسې کلو مو څومره مات کړل چې استوګنې ظالمان ول، کلیوال ظالمان ول. د همدې ظلم له کبله د هغوی کلي وران شوي دي او مات شوي، او د دوی په عوض کې مو بیا د نورو قوم پیدا کړل، یو بله ډله مو راوستې، د هغوی ځای ناستی کړی مو. نو کله چې زموږ عذاب احساس کړ، ناڅاپه ترې تښتېدل، چې احساس یې کړه اوس د الله تعالی عذاب را رسېدونکی دی، نو بیا یې خپل استوګنځي پرې ایښي دي او تېښتې کړي، تښتېدلې. هغوی ته ویل شوي دي مه تښتئ او هغه څه ته ستانه شئ چې په هغه کې مو سوکالي په برخه شوې. دلته چې مخکې تاسو سوکاله او مرفه ژوند درلود، بیرته راستانه شئ دي سوکاله او آسوده ژوند ته، او خپلو استوګنځیو ته راستانه شئ چې وپوښتئ شئ، تاسو پوښتنه وشي. وایي به زموږ په حال افسوس، اعتراف وکړي چې ډېر بد حالت و، په خپلې سابقې باندې به هغوی تأسف کوي. یقینا چې موږ ظالمانو، په دې به اعتراف کوي چې له موږ ظلم او تیری شوی، هر یو یې بیل هم او ټول هم. هغوی به په دې حقیقت اعتراف کوي چې له دوی نه ظلم شوی ده، او د ظلم له کبله له دې تور برخلیک سره مخامخ شي. نو تر هغه به یې وینا همدغه وي چې افسوس موږ په حال له موږ ظلم شوی، چې موږ ریبل شوي یو، حسیده جرړې قطع شوی، لکه هغه واښه چې وریبل شي، همداسې به دوی وریبل شي او مړاوي یخ او ساړه به شي، لکه د اور لمبې چې خاموش شي او هغه انګارې یېرې شي. دوی به هم کاملا همدغسې یو حالت غوره کړي. په دې مبارکو آیتونو کې قریشو ته هم، د اسلام هر مخالف ته هم، تر دې وړاندې هم تر دې وروسته هم ویل شوي، مګر خبر نه وي چې تر تاسو وړاندې مو څومره مغرور او ظالم ځواکونه مات کړي. هغه کلیوال مو ځپلي چې ظالمان ول، او د دوی سیمه مو نورو ته سپارلی، د دوی اقتدار ځای او واک مو بل ته سپارلی، د دوی په ځای مو بل قوم او ټوله یې رامنځته کړي. مګر په دې نه پوهېږي چې کله به الهي عذاب پر دوی سوری وغوړولو، احساس به کړه چې بس عذاب راتلونکی ده، لا به نه و راغلی، خو دوی به د تېښتې لار غوره کړي. هر څه به یې شاته پرېښودل. که به هر څومره دوی ته ویل کېدل چې مه تښتئ، خپلو استوګنځیو ته بېرته راستانه شئ،
د خپلو چرچو او سوکالي ځایونو ته هغه ځای ته چې تاسو ته ډېر رفاه در په برخه کړی وم عیش و عشرت یې در په برخه کړی وم هماغه ته بېرته ستانه شئ شایي وپوښتئ شئ له تاسو پوښتنه وشي خو دې ټولو ته به یې اعتنا نه کوله بېرته نه راستنېدل د دې وروستۍ فقرې چې وپوښتلی شئ څو تعبیره شوي لومړی دا چې بېرته هماغه د اقتدار ځای ته چې پرون مور باندې حکومت کولو ماړیو قصرونو رفاه او سوکالي مو په برخه او دلته ستانه شي چې له تاسو وپوښتئ چې بیا مو خادمان مخې ته ولاړې لاس په سینه او درته وایي باداره سا امر کوي نور څه خدمت وکړه بیا شاید هماغسې حالت وي ستاسې خادمان نوکران مزدوران لاس په سینه درته ولاړې او درته وایي باداره سا امر کوي څه وکړم او بل کوم خدمت در سره کړم دوم تعبیر دا چې بیا به د مخکې په څېر خپلو منځونو کې راغونډېږئ او بیا به تاسو ته ویل کېږي چې د خپلو مخالفینو سره حقپالو سره مجاهدینو سره څه وکړو څنګه یې وځپو کومه لار د هغوی په ارتباط غوره کړو نوی پلان څه ده د هغوی د ځپلو لپاره شاید له تاسې به یو ځل بیا د خپل هغه چې ستاسو لپاره جنګېدل ستاسو مخې ته ودرېږي لاس په سینه او له تاسو پوښتنه کوي چې د دغو حقپالو مجاهدینو چې ستاسو په خلاف یې مبارزه کوله د هغوی په ضد نور څه پلانونه عملي کړو څه وکړو درېیم توجیه دا ده درېیمه توجیه چې خپل ټاټوبي ته ستانه شئ چې هلته به شایي وپوښتل شئ بس یو محاسبه درسره کېږي او تاسو به هم دغسې عذرونه وړاندې کوي چې دا خپله ګناه توجیه کوي او براعت ترلاسه کوي د دې آیتونو په پای کې ویل شوي د دغو مفسدونو او ظالمانو ځواب به د حال او قال په ژبه وضعیت به یې هم دا وایي او د دوی په ژبه به هم دا خبره راځي چې موږ ظالمانو په خپل ظلم باندې به اعتراف کوي نو تر هغه به یې همدا وینایي او تکراروي به یې چې په خپل بد حال به افسوس کوي او جرړې به یې ایستل شوي د هغو وښو په څېر چې ریبل شوي د ژوند حرارت او شیمه به یې مړاوې شوي او په مرګ به محکوم شوي له پروني غرور او مستی به لوېدلې وي هغه د اقتدار د ورځو تیزې توندې ویناوې او چغې به یې داسې خاموشه شوي لکه د ژباند اور لمبې چې تتې او خاموشه شي انګارې ایرې شي او په دایمي مرګ محکوم شي نسکور شوی رژیم او دغه مفسد واکمن او له کوم تور برخلیک سره چې نن دوی مخامخ شوي د عذاب د راتلو نه مخکې چې احساس یې کړی چې بس اقتدار یې نسکورېږي د تېښتې لاره غوره کړه او نن دا د هر یو بل ملامتوي په خپلو ګناهونو باندې مې اعتراف کوي له مستي او غرور هم لوېدلې جرړې هم قطع شوې چیغې هم خاموش شوې یقینا چې دا رژیم او واکمن د دې مبارکو آیتونو ډېر ښکلی مصداق دی واضح مصداق که څوک غواړي د دغو مفسدینو دا بد وضعیت په ښه توګه انځور کړي نو یوازې د قرآن دغه آیتونه یې ښه انځورولی شي ورونو خویندو ټول هغه افغانان چې د اسلام او ازادۍ لپاره
جهاد کړی، قربانۍ ورکړه، سنګرونه یې تاوده ساتل، هر ځای کې چې ول هغه نه یو سنګر جوړ کړی، په ژبه، په لاس، په قلم، په توره، په وسلې د دې نظام او اشغال په خلاف هغوی مبارزه کړې. نن د هغوی ستر الهي مسؤلیت دا دی چې هېواد له خطرونو او ګواښونو وژغوري، د شر او فساد ځواکونو په وړاندې کلک ودرېږي او په ګډه یې مقابله وکړي. نن د ټولو اسلام پالو افغانانو، د مجاهدینو، هغه چې ازادي یې غوښتله، هغه چې بهرنیو ځواکونو وتل یې غوښتل، د اشغال خاتمه یې غوښتله، په دې لارې کې مبارزه کړې، زندانونو تللي، قربانۍ ورکړې، شهیدان یې ورکړي. نن د دې ټولو مسؤلیت، ستر الهي مسؤلیت دا دی چې د شر او فساد ځواکونو په وړاندې کلک ودرېږي او په ګډه یې مقابله وکړي. د دوی ټولو برخلیک سره تړلی دی. ټول د یوې کښتۍ سورلي دي. که کښتۍ غرقه شوله، ټول غرق کېږي. ساحل ته یې د رسېدا معنا دا ده چې ټول بریالي شوي. دا کښتۍ هم په سپاند سیند کې، سمندر کې او په داسې حال کې چې تیاره ده، خوځېږي، مخ په وړاندې درومي. هر ګام کې، هره شیبه هم له سترو سترو څپو سره مخامخ. نهنګانو ورته خولې پرانیستې دي او سمندري داړه ماران هم په کمین کې. ساحل ته رسېدل یوازې د الله تعالی په مرسته ممکن دی. واقعیت دا دی چې موږ له همدغسې یو سخت حالت سره مخامخ، یوازې د الله تعالی په مرسته او په هغه باندې توکل کولی شو ساحل ته ورسېږو او دا کښتۍ پرې نږدې چې غرق شي. که دا اوسنی نظام څوک په دې کې شامل دي که نه دي، خدای مه کړه ناکام او نوم یې بد شي، ونه توانېدلی شي چې اسلامي نظام قایم کړي، ونه شي توانېدلی چې ازادي او خپلواکي تامین کړي او د شرارتونو مقابله وکړي، د دشمن توطئې شنډې کړي او د اسلام دشمنان وتوانېږي چې مخکنی حالت بیا راولي. اشغال، د پردیو سلطان، د مفسدینو واکمني. که خدای مه کړه داسې حالت راغی، نو بیا به ډېره ډېره ګرانه وي چې څوک دلته افغانستان کې له 40 کلونو جنگ قربانیو وروسته، له میلیونونو شهیدانو وروسته بیا وتوانېږي چې په نږدې راتلونکي کې د اسلام او جهاد نوم واخلي او چې که جرأت کوي او دا نوم اخلي، نو ولس یې مرسته وکړي او ملګرتیا یې وکړي، خوا کې ودرېږي. بیا به د هر چا تصور او انګېرنه دا وي چې دا مبارزه به همدغسې بې نتیجې پاتې کېږي، لکه چې 40 کاله موږ قرباني ورکړه، لویشت د هېواد مو په ونې سور شو، ونه توانېدو اسلامي نظام راولو. د اسلامي نظام د راوستلو وخت تېر شوی. بیا به همداسې فکر کوي، لکه د جهاد نه وړاندې چې خلکو همداسې ګمان کوه، د جهاد دوران تېر شوی دی. اوس به هره ورځ تر مخکنۍ بده وي، چا نه د جهاد خبره کوله، نه د هجرت، نه د الله تعالی په لار کې د شهادتونو. د جهاد په نتیجه کې خلک ډاډه شو، قربانۍ ته چمتو شول، دوه زبرګ ځواکونو ته یې ماته ورکړه، یو په زوال محکوم شو، بل هم له شرمېدلې ماتې سره مخامخ شو او د افغانستان پرېښودو ته مجبور شو. دشمن پرون او د بمونو او راکټونو په ورولو سره
دا هدف نشو ترلاسه کولی. 20 کاله وجنګېدو، 20 کاله په افغانانو باندې بمونه او راکټونه وورل، خو ولس یې مایوس نه کړی شو، مجاهدین یې ناهیلي نه کړی شو. هیله من و چې دا مبارزه به مو حتما بریالي کېږي، موږ به حتما آزاد خپلواک او اسلامي افغانستان جوړوو او ګورو به. خو که نن او دغه حکومت ناکام شي، په دې سره هماغه کار کولی شي چې په جنګونو یې نشو کولی. دښمن هماغه هدف په اساني سره ترلاسه کولی شي چې د 20 کلونو بمونو او راکټونو ورولو سره یې ترلاسه نه کړی شو. په داخل او بهر کې د دشمنانو هڅې او مسلسل تحرکات، د نظام ضد پراخ تبلیغات، میرمنې واټونو ته رایستل، تبلیغاتي وسیله ترې جوړول، د مخکني رژیم جنګي او امنیتي ځواکونه غونډول او منظمول او د بل جنګ لپاره یې تیارول، رسنۍ د نظام خلاف فعالول، مخکنۍ هم ډېرې فعالول او مسؤلیت یې دا دنده یې همدا چې د دې نظام په خلاف تبلیغات وکړي، له هرې وړې وړې قضیې یو ستره مسله جوړه کړي، لانجه جوړه کړي. نه یوازې مخکنۍ ډېرې فعالې کړي دي، بلکې حتما اورئ چې اوس د افغانستان انټرنیشنل په نامه یو بله شبکه فعاله کړې ده، ډېره مجهز له کافي پرسونل سره، دومره چې د هر کلي په سطح او په کچه باندې هم یو خبریال لري، یو راپورچي لري، په اصطلاح ویډیوګانې ترتیبوي، لیږي او منظم او مسلسل پراخ تبلیغات کوي. د نظام خلاف سیرې په همدې چینل کې فعال شوی. ایران انټرنیشنل هم همدغسې یو شبکه ده، مخکې هغه جوړه شوې، اوس د افغانستان انټرنیشنل په نامه عین شبکه. هماغه کسان یې تمویلوي چې مخکني است، ایران انټرنیشنل یې تمویلول، کافي امکانات یې په اختیار کې ورکړي، فعاله شبکه، شپه او ورځ په تبلیغاتو لګیا او هدف یې د دې نظام ضد تبلیغات. حتی دې باندې هم ترکیز کوي چې ګواکې دا یو حرکت د پښتونیزم په نامه یادوي، چې ځینې غواړي له دې نه د پښتنو د سلطې لپاره استفاده وکړي. دا ګواکې د پښتنو حکومت او هماغه څیرې استخدام کړي دي چې مخکې هم له دوی نه همدا استفاده کېدل، قومي شخړې او منازعات رامنځته کول، یو قوم د بل قوم په خلاف جنګول. قحطي او قیمتي چې په افغانانو نن تحمیل شوی، افغانان یې له بدې اقتصادي وضع سره مخامخ کړي. په دې وحشیانه او انسانیت ضد جنایت کې د نړۍ د ټولو حکومتونو اجماع، یعنی له لوږې د مظلومو افغانانو د وژلو په ستر جنایت کې د ټولو یو بل ته لاس ورکړی. دغه چې تمدن خبرې کوي، د انساني حقوقو خبره کوي، د بشري حقوقو، د ترحم او د عاطفې خبرې کوي. نن راغلي په یو 15-40 میلیوني ملت باندې د فقر و قحطي و ګراني و د قیمتي دغه حالت تعمیل کړه. خپله وایي چې که دا مهار نشي نو په میلیونونو افغانان د مرګ حالت کې دي. عمدن و قصدن د حالت په افغانانو باندې تعمیل کړه. او دغو متاسفانه هیوادونو هم ټولو د دوی سره په دې کې شرکت کړی، په دې ستر جنایت کې شرکت کړی، د یو ملت وژل له قحطي نه، له لوږې. که د نظام سره مخالفت له چارواکو سره د مخالفت، نو آیا لارې دا ده چې تاسو ټول ملت ووژنئ، له دغسې بد حالت سره مخامخ کړئ، له لوږې ووژنئ؟ دغو وحشي همدغه لار غوره کړې ده.
د دې وضعیت مقابله لموږ د یووالي او درایت حکمت او تدبیر غوښتنه کوي او مقتضیات یې دا دي د ټولو مجاهدینو یووالی واقعي او صادقانه یووالی چې د ورونو په څیر په یو صف کې ودرېږي او ګډ سنګر کې مبارزه وکړي په هرې برخه کې د دشمن مقابله وکړي په ګډه د ګواښونو مقابله د یو موافق متحد او یو لاسي حکومت رامنځته کول امنیت تامینول داسې امنیت چې فرد د افغان ولس داسې احساس کې چې دا نظام د ده په خدمت کې ده او د هغه سر و مال و عزت خوندي ده نه یې څوک نیولی شي نه یې تعذیبولی شي نه یې د کور دړه خلاصولی شي نه په زور د هغه کور ته ننوتلی شي دا نظام د هغه په خدمت کې ده د هغه د سر و د عزت امنیت به ساتي دغه اطمینان و ډاډ باید فرد د ملت ته ورکړی شي ولس ته باید دا ډاډ و اطمینان ورکړی شي چې حکومت د دوی په خدمت کې دی حکومت ستاسو خادم دی مشران به یې تاسو ټاکئ کارونه به ستاسو په مشوره ترسره کیږي ملي شتمنۍ د ملت امانت دی د ملت د مشورې پرته به هیڅ څوک دا حق نه لري چې په دې امانتونو کې د خپلې خوښې خپل سرې تصرف وکړي دا حکومت نه د کومې قبیلې حکومت دی او نه د کومې خاصې ډلې حکومت دلته به د الله تعالی دین حاکم کیږي او دلته به عدالت تامین کیږي دلته به ستاسو له حقیقي استازو جوړه شوې شورا د تصمیم وروستۍ مقتدره مرجع وي حاکم و محکوم به ټول دې ته تمکین لري او درناوی د تصمیم وروستۍ او لوړه مرجع اشخاص نه دي د ملت استازي دي اسلام هم دا تقاضا کوي د اسلام حکم هم دا ده قرآن موږ ته همداسې وایي چې مسلمانان داسې راته معرفي کوي چې وامرهم شورا بینهم د دوی چارې خپلو منځونو کې مشوره ده یعنی دا نظام ولاړ ده په یو د شورا په اصل او شورا هم یعنی د یو شخص د خوښې کسان نه د مسلمانانو د استازو شورا د حقیقي استازو چې دوی خوښه کړي د وکیل په توګه معرفي کړي ټول ملت یو ځای راغونډېدل ممکن نه دي نو د دې آیات معنا دا ده چې د دوی د حقیقي استازو شورا به هغه مرجعي وروستۍ مقتدره آخري مرجع چې د قضایاو په ارتباط هغه پرېکړه کوي داسې شورا رامنځته کول یو وجیبه ده د دې پرته د ملت حمایت نشي ترلاسه کېدلی له دې پرته به بیا خلک داسې ګمان نه کوي چې دا حکومت زما حکومت او له هغه نه دفاع خپله وجیبه وګڼي او کلک ودرېږي یو له مهمو کارونو چې باید ورته اعتنا وشي جدي او فوري هغه د دغه تشې ډکول دي دغسې یو شورا رامنځته کول ورونو خویندو د اقتدار منازعه په مجموع کې تل د تاریخ په اوږدو کې په عمومي توګه دوه حل لارې درلودې دا چې اقتدار چاته وسپارلی شي او له یو نه بل ته څنګه انتقال شي دا یو قضیه وای انساني مهمه قضیه تل د تاریخ په هر پړاو کې هره ټولنه له دې سره مخامخ شوې ده دې ته باید ځواب پیدا کړي عموما دوه لارې اول د ولس په خوښه د زعیم غوراوی داسې چې که ولس مسلمان وي نو زعیم او مشر بیا هم مسلمان دوی به غوره کړی د دوی له منځ نه به
پاسېدلی. د دوی استازی وکیل به وي، اقتدار به دوی په امانت د یو امانت په توګه هغه ته سپارلی. او که ولس مسلمان نه وي، طبیعي ده د هغوی له مذهب هم یو غیر مسلمان په دوی باندې حاکم، همدا به ولس د خپل زعیم په توګه غوره کوي. یو صورت همدا ده چې زعیم به د ولس او ملت له لورې غوره کېږي او هغه به له همدې ولس سره په مشورې مکلف وي. څه چې د هغه په واک کې دي دا به د ملت امانت ګڼل کېږي. په هیڅ څه کې به د ولس له موافقې او مشورې پرته تصرف نشي کولی. هغه د ولس بادار او آقا نه دی، بلکې غلام او خادم دی. ملت په خپله انتخاب کړی ده او د اقتدار امانت یې هغه ته سپارلی. دویم صورت یې د ځواکمنو نخبو په خوښه د زعیم ټاکل. محدود شمېر د نخبو خواصو په نامه، د قومي سیاسي مشرانو په نامه دوی راغونډېدل او د دوی له لوري د زعیم او مشر ټاکل. دا ځواکمن کېدای شي یوه قبیله وي یا یو سیاسي او فکري ډله او یا د وسلوال ځواکونو څو افسران او مشران. په دغو دواړو کې اسلام لومړی لار غوره کړې. زعیم به د ملت له لورې غوره کېږي، د ټولو مسلمانانو له لورې، د نخبو له لورې نه، د خواصو له لورې نه. عام مسلمانانو دا حق هم ده، وجیبه هم چې خپل مشر په خپله غوره کړي. الله تعالی دا حق مسلمانانو ته ورکړی او دا یې د هغوی وجیبه ګڼلې ده. هغوی ته امر کړی چې امانت اهل ته وسپارئ، یعنې خپل امیر خپله غوره کوي او دې ته په پام سره چې دا امانت به د اهل ته سپارئ چې د دې کار وړي. د امر په صیغه قرآن دا یادونه کوي. تاسو ته ای مؤمنانو الله تعالی امر کوي چې د امارت و زعامت امانت به دغه اهل ته سپارئ. ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حكمتم بين الناس فاحكموا واذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل. او چې څوک هم د زعیم په توګه د ولس له لوري انتخاب شو، هغه مکلف ده چې حاکمیت به یې، قضاوت به یې، پرېکړې به یې په عدالت ولاړ وي. د عدالت په تامین باندې هغه مکلف شوی. د مسلمانانو تاریخ دا ګواهي ورکوي چې کله یې امیران په جماعت کې د عام مسلمانانو په خوښه غوره شوي، نو تر ټولو اهل، افضل، عالم او اتقا ته اقتدار سپارل شوی. هغه چې تر ټولو غوره و، هغه چې تر ټولو په دین پوه، افضل و عالم ته او تر ټولو متقي و. ولس همدغسې څوک غوره کړی ده او اقتدار هغه ته سپارلی. خو کله چې زعما په قصرونو کې غوره شوي، د محدود شمېر کسانو له لورې غوره شوي دي، د تړلو دروازو تر شا غوره شوي دي، د جومات په ځای په خاصو د بندو دروازو تر شا غوره شوي، نو نااهل ځای ناستې غوره شوي. امارت قومي شوی ده، قبیلوي رنګ یې غوره کړی. اموي او عباسي حکومت ترې جوړ شوی. یزید غوره شوی. هلته ابوبکر و عمر و عثمان و علي رضی الله عنهم غوره شوي. او چې خاص شوی ده قصرونو کې امیر ټاکل شوی، نو بیا یزید ځای ناسته شوی ده. او له همدې سره سم ژر یا لږ وروسته
د اقتدار د ویش په سر د خونړیو جګړو لړۍ پیل شوې. امویانو په خپلو منځونو کې سره ووژل. عباسیان د امویانو په خلاف راپاڅېدل. عباسیانو علویان ووژل. د اوږدو جګړو لړۍ پیل شوه او په زرګونو مسلمانان هم په دغو جګړو کې وژل شوي. عمر رضی الله عنه یو مدبر خلیفه، یو ستر شخصیت، همدې موضوع ته اشاره کړه چې که داسې وشي نو بیا به هغه څوک هم وژل کېږي چې بیعت ورسره کېږي، او هغه څوک هم چې د هغه په بیعت باندې اصرار کوي، هغه ته بلنه ورکول چې راشه له دې سره بیعت وکړي. ویره ده چې دواړه ووژل شي. هغه په خپل وروستي حج کې په داسې حال کې چې مینا کې و، عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه هم دغه په څنګ کې و. یو څوک راغی ورته وویل چې خبرې یا د هغه چا په ارتباط څه وایي چې وایي که عمر رضی الله عنه مړ شو نو موږ به له فلان کس سره بیعت کړو، او همداسې کار به کوو لکه چې په سقیفې بني ساعده کې وشو، ابوبکر رضی الله عنه انتخاب شو، همداسې کار به موږ هم کوو. غصه شو او وی ویل چې په خدای قسم زه ځم او خلک را غونډوم ماخوستن او هغوی ته وایم چې پام کوئ، ځینې خلک غواړي ستاسو حق سلب کړي، غصب کړي، د مسلمانانو حق غصب کړي. یعنی د امارت د امیر ټاکل د مسلمانانو حق ده. متوجه اوسئ صحابه مسلمانانو چې یوه ډله پاڅېدلې ده، هڅه کوي چې د مسلمانانو دا حق ترې سلب کړي. څو کسان راغونډ چې په خپله خوښه یو څوک راوړاندې کړي او هغه دغه سره بیعت وکړي. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه چې ستر شخصیت و، یو له هغه شپږو کاندیدانو چې عمر رضی الله عنه وړاندې کړی او هغه بیا استعفا وکړه. دا حقیقت ورکړی شو چې د عثمان رضی الله عنه او د علي رضی الله عنه ترمنځ د یوه پرېکړه د خلکو په مشوره وکړي. وګوري چې د مدینې اکثریت د چا په خلافت راځي دي همغه د خلیفه په توګه اعلان کړي. یو له هغه اته کسانو چې په لومړیو کسانو چې په پیغمبر علیه السلام ایمان راوړی، او یو له عشرې مبشره پیغمبر علیه السلام د جنت زیری ورکړ. مدبر شخصیت، د درایت خاوند. هغه عمر رضی الله عنه ته وویل چې دا ځای نه ده، صبر وکړه چې مدینې ته ستون شي، هغه د هجرت ځای ده، هغه د سنت ځای ده. هلته بیا خلکو ته دا خبره وکړه. عمر رضی الله عنه هم ورسره توافق وکړ او ویل چې په خدای قسم چې زه څنګه مدینې ته لاړ شم، په خپلې لومړۍ خطبې کې به هم دا خبره وکړم چې مدینې ته ستون شو، خلک یې راغونډ کړل او په لومړۍ خطبې کې هم دا ورته وویل چې څه خلک را پیدا شوي دي غواړي ستاسو حق درنه سلب کړي، او ویلي دي چې که عمر وفات شو نو موږ به له فلان کس سره بیعت کوو. څوک دې دوکه نه شي. هو د سقیفي بني ساعده غونډه یو عشوایي و ناڅاپي غونډه وه، خو الله تعالی فضل وکړ دغه له شر یې موږ وژغورلو. یعنی چې د سقیفي بني ساعده غونډې ته عمر رضی الله عنه د یو ناڅاپي داسې غونډې نوم ورکوي چې د الله تعالی په فضل یې له شره مسلمانان ژغورل شوي. یوه فتنه وه، د خزرج قوم،
خزرج قبیلې خلک راټول شوي وو، غوښتل یې چې خپل مشر د امیر په توګه اعلان کړي، او الله تعالی فضل وکړ او د هغه فتنې نه مسلمانان وژغورل، له شره یې مسلمانان وژغورل. او بیا د خپلې وینا په پای کې ویل چې که څوک وغواړي د مسلمانانو له مشورې پرته چا سره بیعت وکړي، نو دا ویره شته چې دا بیعت کوونکی هم ووژل سي او هغه چې دغه لپاره بیعت کېږي هغه هم ووژل سي. یعنې دا طبیعي ده چې څوک هڅه وکړي د مسلمانانو حق ترې سلب کړي او د خپلې خوښې زعامت ورباندې مسلط کړي، جګړه به وي او یو به بل وژني، هغه به هم وژل کېږي چې بیعت ورسره شوی دی، او هغه هم چې د همده لپاره خلک رابلي چې ورسره بیعت وکړي. د دې مصداق موږ په خپل تاریخ کې هم ګورو. ځینې متاسفانه دغسې تبصرې کوي او اظهارات چې هڅه کوي وشي کېدلی شي محدود کسان نخبه دا راغونډ شي او امیر وټاکي. د دې رایې لپاره نه په قرآن کې کوم سند مومو، نه په روایاتو کې او نه په اسلامي تاریخ کې. دا رایه کاملا د دې ټولو خلاف ده، د صحابه د منهج خلاف. له څلورو خلفاو یو هم له جماعت بهر او د خواصو له لوري نه ده غوره شوی، څلور سره په جماعت کې غوره شوی، عام ولس ورسره بیعت کړی او له بیعت وروسته د امیر په توګه غوره شوی. اسلام کې چې څه شته هم دا دی او څه چې نشته هغه دا دی چې نخبه خواص راغونډ شي او څوک د امیر په توګه وټاکي. نه نصوصو کې شته، نه روایاتو کې شته او نه په تاریخ کې، نه د صحابه او منهج کې. ځینې وایي چې د امیر ټاکل د علماو کار ده، او بیا دا هم ورسره وایي چې هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، آیا هغه چې نه پوهېږي له هغو سره برابر دي چې پوهېږي؟ دا په یو بېلې موضوع په ارتباط ده، او کوم ځای کې چې دا آیت راغلی ده معنا یې دا ده چې هغه چې خدای پیژني او علم لري له خدای ډېر ویرېږي، شپه ورځ د خدای په عبادت لګیا وي. بیا د همدې نه وروسته ویل شوي دي چې نو آیا هغه چې پوهېږي او هغه چې نه پوهېږي سره برابر دي؟ یعنی چې څوک خدای ښه پیژني له هغه نه ډېر ویرېږي او شپه ورځ د هغه عبادت کوي، په دې ارتباط راغلی. اما د امیر ټاکل دا داسې ده لکه یو څوک چې وکیل ټاکي، ته زما وکیل یې، ما دا خپل اختیارات تا ته سپارلي، ته چې کوم امر وکړې زه د اطاعت کوم، مشروط په دې چې د خدای د پیغمبر د اطاعت خلاف نه وي. یا داسې ده لکه یو څوک چې شهادت او ګواهي ورکوي، تر دې دا کس د زعامت او د مشي لپاره غوره دی، یا وکالت دی یا شهادت او ګواهي ده. او د وکالت حق هم الله تعالی ټولو مسلمانانو ته ورکړی ده، که نر ده که ښځه ده که زوړ ده که ځوان ده که عالم ده که عالم نه ده، د ټولو ده. د شهادت حق یې ورکړی ده او د وکیل د ټاکلو حق یې ورکړی. مېرمن هم کولی شي ځان ته وکیل وټاکي. په نکاح کې مېرمنې کولی شي ځان ته وکیل وټاکي، د نفس او د مهر وکیل. د وکالت په ارتباط ټولو مسلمانانو ته حق ورکړل، یوازې فاسق له ګواهي نه مستثنا شوی ده، د هغه ګواهي اعتبار نه لري. او دا فاسق همغه ده، قرآن صریحاً فرمایي چې په پاکلمنو مېرمنو باندې تور لګوي، د زنا تور، او نشي توانېدلی څلور شاهدان وړاندې کړي. دا فاسق دی، دغه ګواهي به له دې نه وروسته نه منل کېږي. نور ټول مسلمانان دا حق لري چې ووایي د امارت لپاره دا وړ دی که هغه، دا زه د وکیل په توګه ټاکم که هغه ټاکم. موږ په خپل تاریخ کې همدا حالتونه درلودل.
میرویس نیکه د ولس له منځه راټوکېدلی یو ځایي چې ولس یې په شاوخوا کې راغونډ شوی. کندهار یې له ګرګین وژغورلو. افغانستان ازادي او خپلواکي تعمیر کړه. نه یوازې خپلواکي، ازادي د پردیو له سلطې نه ژغورل، بلکې اولاد یې تر اصفهانه پورې حکومت کړی. د هغوی قصرونه اوس هم په اصفهان کې دي. شاه محمود هوتک، شاه اشرف په مشهد باندې حکومت کړ. او احمد شاه بابا همدغسې له قومه راپاڅېدلی یو شخصیت تر ډیلي پورې حکومت وکړ. ټول ملت دغه په شاوخوا راټول شو. یو لوی قوت ترې جوړ شو. اما کله چې اقتدار له ده نه د ده اولاد ته په میراث ورسېدو، نو بیا تاسو ولیدو چې هغه لوی افغانستان یې ټوټې ټوټې کړ. په خپلو منځونو کې سره وجنګېدل. پلار زوی ووژلو، زوی پلار، ورور ورور ووژلو. وژل، سترګې ایستل، زندانونو کې ساتل، تبعیدول. دا لړۍ تر هغه وخته پورې روانه وه چې آخري سردار داود د خپل وراره په خلاف کودتا وکړه، د کمونستانو په ملګرتیا، د روسیې په ملاتړ. په همدغه دوران کې کله به یو پاڅېدو او بخارا ته به لاړ، د روسانو له به یې مرسته ترلاسه کړه. د هغوی له سرتېرو سره به یو ځای افغانستان ته راغی، کابل به یې ونیول. او ځینې به هم پېښور ته لاړل، ډیلي ته به لاړل د انګریزانو په مرسته. د هغوی له سرتېرو سره یو ځای به راغلل، یا به کابل ونیو یا کندهار. ځینې د کوټې له لارې راغلي، ځینې د پېښور له لارې راغلي. د دې نه باید ډېر څه زده کړو. معنا یې دا ده چې اقتدار که په میراثي توګه له یو نه بل ته انتقالېږي، ډېر ځله نااهل ته اقتدار رسېږي. که د ملت په خوښه نه وي، نو اکثرا به داسې زعما راوړاندې کېږي چې نااهل دی او هېواد او ملت ته دغسې بدو ورځو سره مخامخ کړي. قبیلوي او موروثي حکومتونه به تل همداسې وي، برخلیک به یې هم همداسې وي. د دوی برخلیک هم او د هغه قوم او ملت د هېواد برخلیک هم همدغسې. موږ د کمونستانو حکومتونه هم ولیدل چې څنګه یې مشران یو په بل پسې په همدې ار کې ووژل سو، د خپلو ملګرو په لاس، د خپلو حامیانو په لاس. ورونو، اقتدار خپل آفتونه لري. مهم یې دا دي: غرور او خدای هیرول. دومره غرور چې فکر کوي چې بس اقتدار به دایمي. لاغه ولس بیلیدل او له هغوی فاصله چې د ده په څنګ کې ودرېدلې، ده ته یې پناه ورکړې، ډوډۍ یې ورکړې، زوی له ده سره یو ځای په سنګر کې پاته شوی، د دشمن په خلاف جنګېدلی. میرمن وی ورته ډوډۍ پخه کړې او هغه دغه جنګیالي یاشه کړي. د ده په ملګرتیا کې پر کورونو باندې بمونه او راکټونه ورېدلي. هجرت ته مجبور شوی، خو د دشمن له ملګرتیا یې ډډه کړې. د سختو او د بدو ورځو مخلص ملګري یې رول. او بیا د خپل قبیلې د ټبر خلک راوړاندې کول او له اقتدار او په استفادې سره هغوی ته امتیازات ورکول. دا د اقتدار آفتونه دي. ځان ترې ساتل آسان کار نه دی. یوازې د قوي ایمان خاوند او له الله تعالی او د هغه له محاسبې ویریدونکی عقلمند انسان ترې ژغورل کېدی شي، ځان ترې ساتلی شي. ورونو خویندو،
امریکا تر وتلو وړاندې او د مذاکراتو په دوران کې څو شرایط درلودل. دغه نظام پاتې کېدا چې دوی پر افغانانو تپلی او په تیرو 20 کلونو کې په هغه باندې پانګونې او مصارف کړي. دا نظام او دغه امنیتي ځواکونه دا ټول ترکیب دا باید په خپل حال پاتې شي. اساسي قانون، مطبوعات، رسنۍ دا ټول باید مخکې په څیر د دوی لاسپوڅي به په حکومت کې شریک وي. هغه شرکتونه به خپل فعالیت ته د مخکې په څیر دوام ورکوي چې د اشغال په دوران کې جوړ شوي او له دې لارې هر کار په میلیاردونو ډالر له افغان ولس ترلاسه کړي. مخابراتي شرکتونه یو مثال او ګڼ شمېر نور. د افغانستان د معادنو د استخراج په ارتباط به امریکایي شرکتونو ته لومړیتوب ورکول کیږي. د امریکا مخالف داخلي او خارجي ځواکونو ته به د فعالیت اجازه نه ورکول کیږي. نه به چین ته اجازه ورکول کیږي، نه روسیې ته، د بهرنیو ځواکونو هیوادونو له منځه د امریکا هیڅ حریف و رقیب ته، او نه به هم په داخل کې د امریکا مخالف افغان ځواکونو ته، افغان ډلو ته چې د امریکا خلاف دی او هغه په خپل تور لیست کې نیولې دي، دوی ته باندې فعالیت اجازه نه ورکول کېږي. او هغو ته هم چې امریکا د تروریست نوم ورکړی دی. امریکا خپل هر مخالف ته د تروریست نوم ورکړی. خو الله تعالی د دوی دا شیطاني منصوبه شنډه کړه. شرمېدلي او تش لاس له افغانستانه ووتل، له عقدې سره، د غچ او انتقام له ارادې سره. اوس غواړي د ګواښونو، اقتصادي تحریمونو، په ډرون تیارو د افغانستان د فضایي حریم مسلسل نقضولو او د یو بل جنگ تحمیلولو له لارې خپلې غوښتنې پر افغانانو ومني. حتما به مو اورېدلي چې د امارت اسلامي یو مسؤول دا خبره افشا کړه چې امریکا دوی ته د 11 افغانانو نومونه ورکړي چې که تاسو دا کسان په حکومت کې شامل کړئ نو بیا ستاسو حکومت ټول شمول ده. یعنې هغه وخت کې به موږ ستاسو حکومت د ټول شمول حکومت په نامه منو او اعتراف وکړو، په رسمیت به یې پېژنو چې دا 11 کسان شامل کړي. فقط نور مشکل نشته، دا شامل کړي، بس مسله حل ده. ځینې نور هېوادونه هم دې ته ورته شرایط لري، همداسې څېرې لري، مزدور څېرې چې غواړي په دې حکومت کې شامل کړي. د تطمیع لاره هم غوره کوي او د تهدید و ګواښونو لاره هم. او په هغه صورت کې به دا حکومت په رسمیت پېژني شي، د هغوی غوښتنې ترسره شي. د دوی د خوښې مزدوري څېرې په حکومت کې ونیول شي. یوازې نیول هم نه، بلکې په هماغه ځایونو کې چې دوی غواړي. هیله مو دا ده چې مسؤلین دا نومونه مې افشا کړي چې خلک پوه شي دا څوک دی. امریکایان څوک غواړي چې په حکومت کې شامل دي. ښه ده دا اسرار له ولس سره شریک سي. موږ د دې قدرونه کوو چې یو چا همدا جرأت کړی ده، دا نومونه یادونه یې کړې ده چې امریکا دغسې غوښتنه له دوی لري. دا نومونه دې مې افشا کړي. ورونو خویندو، هېڅ هېواد ته باید دا اجازه ورنه کړو چې د نظام د څرنګوالي او د حکومت د ترکیب په اړه خپل شرایط تحمیل کړي. په افغانستان کې د داسې فرهنګي فعالیتونو اجازه ترلاسه کړي چې دلته تلویزیون ولري، رادیو ولري، پوهنتون ولري، تعلیمي مراکز ولري، مګر په هغه صورت کې چې دوی موږ ته اجازه راکړي چې دوی په هېواد کې عین فعالیتونه وکولی شي، په عین توګه حضور ولرو. موږ هلته جومات ولرو، هلته پوهنتون ولرو، هلته تعلیمي مراکز ولرو او هلته تلویزیونونه ولرو. متاسفانه د تیرو 20 کلونو اشغال په دوران کې ګڼ شمېر هېوادونو دلته هر څه درلودل. کلیساوې جوړې سوې، تلویزیونونه وو، پوهنتونونه وو، تعلیمي مراکز وو، د تبلیغاتو د فرهنګي فعالیتونو پراخ
امکانات او شرایط ورته برابر شي. لږ تلویزیون موږ داسې درلودو چې هغه دی له بهره تمویل کېدی نه او د هغو له لور دې جوړ شوی نه و او ټول پروګرامونه د هغوی د خوښې مطابق نه. البته هر هېواد د حق لري چې په بل هېواد کې د خپلو مهاجرو اتباعو لپاره هم فرهنګي مراکز ولري هم تعلیمي مراکز. زموږ مهاجرین پاکستان کې دي، موږ حق لرو چې د هغوی لپاره مدارس ولرو، مکاتب ولرو، جماعتونه ولرو، تبلیغات ولرو. اما افغانستان کې مسیحیان نشته چې دلته څوک د هغه لپاره کلیسا جوړ کړي. دلته د بهرنیو هېوادونو اتباع نشته چې د هغوی لپاره څوک پوهنتون جوړ کړي او تعلیمي مراکز جوړ کړي. ورونو خویندو، موږ د ټولو هغو هڅو ملاتړ او قدرونه کوو چې د افغانانو د دیني او ملي ارزښتونو د درناوي او حفاظت په ارتباط ترسره کیږي. دا هڅې باید مهمو مسایلو ته هم وغځېږي، مخصوصا تلویزیوني نشراتو ته، صوتي او تصویري نشراتو ته. د ګنده، منحت او اسلام ضد غربي او هندي سریالونو او د هغو خپرونو مخنیوی چې د اخلاقي انحراف، جنسي شذوذ، انحطاط او ابتذال لوري ته ځوان نسل هڅوي. له خپل دیني تشخص او ملي هویت یې پردي کوي. میرمن له خپل میړه سره او خاوند له خپلې میرمنې سره خیانت ته هڅوي. له هر ادرس او هر سایټ او صفحې چې داسې خپرونې کیږي او د شیطان سنګر ترې جوړ شوی، دغه ادرسونه او سایټونه باید حتما بند شي. د ټول حکومت اساسي دنده همدا ده. د تحول په پیل کې، د دې وروستي تحول په پیل کې صوتي او مجازي رسنۍ مجبور شول چې په هغې کې څه تغییر راولي په خپله خوښه، پرته له فشاره. دوی غوښتل چې ځان له دې اوسني نوي انکشاف سره، نوي تغییر سره، نوي بدلون سره عیار کړي. د ګنده سریالونو لړۍ هم بنده شوه. د غلطو اسلام ضد او اخلاق ضد پروګرامونو لړۍ هم بساط هم ټول شو. خو متاسفانه له لنډې مودې وروسته ناڅاپي مخکني حالت ته ستانه شول او حتی حالت یې تر هغه هم زیات بد او ګنده شو چې په تېر حکومت کې درلود. همداراز یو بله موضوع چې موږ باید ورته توجه وکړو، مخصوصا مسؤلین او حکومت، هغه د افغانانو د فرار مخنیوی دی. د دې پایلې یقینا ډېرې بدې، مخصوصا په داسې حال کې چې دشمنان په کمین کې دي، د بل جنگ تپلو لپاره اجیر جنګیالي لټوي. بریتانیا، امریکا او ځینې نور هیوادونه د مخکني نظام د امنیتي ځواکونو او صفري قطاعاتو، د کماندو د قطاعاتو افراد او افسران راغونډوي، تنظیموي، بهر ته انتقالوي، تسهیلات ورته برابروي، د بل جنگ لپاره چمتو کوي او په جدي توګه په دې ارتباط مصروف دي. د پاسپورتونو ترلاسه کولو لپاره د متقاضیانو اوږده قطارونه او د هغوی د دفتر په وړاندې ازدحام ډېر څه مشترک شوي. په تاجکستان، امریکا، ایران او اروپا کې د مقاومت په نامه د دفترونو پرانستا، په ترکیه کې د دفتر د پرانستلو هڅې چې د ترکیه حکومت ورسره موافقه ونه کړه او د اجازه یې ورنه کړه. دا مسایل باید جدي وګڼل شي. عادي او پرته له اعتنا باید دغه تر څنګ تېر نه شو. د حل لار دا نه ده چې د نظام مخالفینو ته د راستنېدو بلنه ورکړی شي. دا بلنه نه مالي، تاثیر هم نه لري، نتیجه هم نه ورکوي. او دومره څه کړي دي چې ویرېږي دلته راستانه شي له بد او تور برخلیک سره به مخامخ شي.
هغوی فقط د بهرنیو ځواکونو د فعال حضور په صورت کې احساس د امنیت کوي، له دې نه پرته نه. مخکې پردیو راوستي او مسلط کړي، اوس په هغه صورت کې راځي چې اول پردي راشي، دلته پوځان مسلط شي، دوی مطمئن شي چې اوس یې سر خوندي دی، بیا به راځي. د دې نه ما څه ونه راځي. خپل وخت مه ضایع کوئ، دا هڅه مه کوئ چې هغوی قانع کوي چې بېرته راستانه شي. د حل لار دا نه ده چې هغوی ته د راستنېدو بلنه ورکړه شي. دا یې هم لار نه ده چې د بهرنیو وعدونو په غوښتنه او د هغوی د ارضا لپاره د دوی د خوښې ځینې څېرې په حکومت کې ونیول شي. لار یې دا ده چې په هېواد کې د ډار او خوف فضا په بشپړه توګه ختمه شي او د اطمینان او ډاډ مطمئنه فضا رامنځته شي. ولس دې ته چمتو کړی شي چې نظام خپل نظام وګڼي او دفاع یې خپله دیني وجیبه وګڼي. د حکومت مسؤلینو ته د خپلو ورونو په سترګه وګوري او چلند یې یقینا همدغسې لکه د یو مهربان پلار او د یو مهربان ورور له خپل قوم او ولس سره. ولس باید همدغسې مطمئن اوسېږي چې د حکومت مسؤلین داسې وګڼي چې د دوی صادق او زړه سواند خادمان دي، د دوی ورونه دي. که دا کار وشي نو د دنیا هیڅ ځواک چې هر څومره زورور وي، هر څومره مست او مغرور وي، نشي کولی چې خپلې غوښتنې او شرایط په موږ باندې تعمیل کړي. مخکې تجربه هم دا وشوه، روسانو نشو توانېدلی، ناټو نشو توانېدلی. دا ځواک نن له هېچا سره نشته. راشئ همدا لار غوره کړو، ملت په اطمینان کې واخلو، هغوی مطمئن کړو، دې ته یې چمتو کړو چې له دې نظام نه په خپله دفاع وکړي. که دا وشوه انشاءالله بیا به الله تعالی د دشمن ټولې توطیې شنډوي. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.